بسم الله الرحمن الرحیم ګران کتون کو زیم تاسو هوست عنایت خان د بدرګي واین تاسو سره مخاطب ما چونکه مونږه د بدرګي واین چې کوم دا پیج د مونږه سټاپ شوی او مسله را ته پیښ شوی و په چینل کې دا غي مسله ان شاء الله مونږ نن حل کړه او مونږ نن یو خپل پروګرام کړو خپل بدرګي واین ټیم هم راټول کړو نو ما سره چې کوم بدرګي واینس کې کوم اکټران دي کوم زمونږ چې کوم مین اکټر دی اولنې اتولا نو هغه سره مونږ خبرې کوو نو اول لازو زه اتولا خوال راځم اتولا نه به تاسونه کوم چینل باره کې چې چینل څه وجه وه چینل دومره دو تین چار میاشتې دا ویډیو مونږ ور نکړه دا څه مسله وه نو راځئ مونږ سره اوسئ بس سلام علیکم وعلیکم السلام چینل چې کوم دا پانچ میاشتې سټے وکړه داسې ویډیو ور نکړه د دې څه وجه وه دا څه وجه لاول خو زه ستاسو شکریا ادا کوم چې تاسو مونږ ته وخت ویستو زمونږ خوا ته راغلي د دې وجه دا وجه چې په دې چینل کې څه مسله راغلې وه مونږ په هغه منډه تړله کې او یو دوه ورځې وشوې چې مونږ ته هغه مسلې چې د مونږ اوس چینل برابر کړو د خیره سره او دا زمونږ د بدرګي ټیم چې کوم دی دا زمونږ ملګري مې راسره راټول شوي دي دا سلیم چې کوم دی ما سره یو ځای د پلار اکټینګ کړی او تاسو چې څنګه خیال کړی درې څلورو ویډیوګانو کې راغلی او دغه زمونږ ورخوا دا نور ملګري مې ناست دي نه او چانه مې اورېدلی دي وایي ویډیو ډېره وایرل شوې ده 4-5 لاکھ کې ویوز روان دي سبسکرایبر هم را روان دي نو دغه باره کې به د کتونکو ته څه ویل غواړي او دا خبره خو صحیح ده چې زمونږ کومه د هوایي فایرنګ ویډیو چې کومه ده نو هغه ډېره مخکې روانه ده او انشاءالله امید کوم چې دا نورې به هم ډېرې ځي خو د هغې خاص وجه چې کومه ده که نه چې یو سړی په صحیح وګوري لکه د سر نه تر اخره پورې کوم په صحیح مقصد وکتلی شي نو په هغې کې یو اصلاح پرته ده که نه چې د هغې نه به یو سړی څه سبق یادولی شي چې لکه دا د څه د وجه شوې ده او زمونږ نور هم ډېر کوشش دی انشاءالله چې دغسې اصلاحي ویډیوګانې او دا نن چې کوم پارټي وشوه دا ابتدا مونږ د دې چینل دا وکړه نو ته څه دغه لرې چې مخکې به دا چینل تاسو به پکې کار کوئ روان به یې که نه بس په دې ځي ختمول غواړم نه جی نه دا خو مونږ د دې دپاره دا خپل ملګري را غونډ کړل نه نه چې لکه انشاءالله مونږ واپس نن د دې ابتدا وکړه او انشاءالله د خیره سره زمونږ به هر جمعه په جمعه چې کوم دی نو ریکارډینګ به کیږي انشاءالله هر هفته کې به ویډیو راځي د او را روان سکرپټ باره کې یا داسې څه ویډیو ذهن کې پرته یي څه باره کې چې دا د کتونکو ته ووایي ډېر په انتظار دي 4-5 میاشتې وشوې ویډیو پوسټ نه شوه په فیسبوک یوټیوب باندې او جی بالکل زمونږ را روانه کوم ویډیو چې دا بالکل هم په ذهن کې شته دی انشاءالله هغه چې کومه ده هغه هم ډېره اصلاحي ویډیو ده مونږ به کوشش کوو مذاخیر به هم جوړو خو لکه زمونږ مطلب دا دی مونږ وایي چې لکه زمونږ د دې ویډیوګانو نه څوک عبرت وایي اتولا بیدار ته ووایه چې ته د چانه خوشحاله یې په دې کلیو علاقو کې چانه خوشحاله څوک ته سپورټ کوي که نه هسې بس داسې ویډیو کوي او بس فیسبوک او یوټیوب لی ورکوئ یاره زه به دا خبره وکړمه چې د نیمې نه زیات چې کوم دی که نه نو زمونږ سره دا بار علاقو والی چې کوم دی دا مونږ خوښیم او زمونږ ډېر زیات سپورټ نه نو دا کلي واله بدرګې واله زمونږ دا خپل چې کوم کلیوال دي دوی څه سپورټ در نه کوو څه پورې تاسو له نه جي نه ګیله د دوی نه نه کومه سپورټ کوي دوی م هم جي سپورټ کوي خو داسې کسان پکې شته دی که نه چې هغه لږ بس نه پوهېږو چې د څه د وجه زمونږ نه لږ تریل غونتې کېدي خو امید کوم انشاءالله چې دوه درې ویډیوګانې مونږ د داسې ښایسته انداز کې جوړې کړو نو انشاءالله چې هغه به هم زمونږ چې کوم دی نو او تاسو داسې فینز هم شته چې تاسو سره بازار کې میلاو شي یا داسې په لاره در راشي سیلفي یا د وغیره در سره وباسي داسې څوک فین هم شته اوسه بورې که نه یاره د ورځې چې کوم دی نو څلور پنځه کسان چې کوم دی نو دا د یو ځای بل ځای نه د سعودي نه همجیرینګ راځي او نور د کراچۍ نه لاور کې کوم زمونږ د مسافر ملګري چې دي ډېر کسان راته جیرینګونه کوي چې یاره ستاسو دا ویډیوګانې سټاپ شوي دي او کوشش وکوي چې لکه دا روانې کوي نو یاره دوی چې مونږ څه دا کومه مرسته کوي او مونږ څنګه سپورټ کوي نو د دغې د وجې نو مونږ انشاءالله دا او د کلیوالو له به څه میسج ورکوي چې دا تاسو سره دا سپورټ تاسو سپورټ کې او دا ویډیوګانې مونږ له سپورټ راکړي دي ویډیوګانو کې چې دا مخکې لاړې شي او خلک بار مسافر وویني دا سعودي واله شو
زمون چې کوم پښتانه رونه دي دوی ته لاړه شي نو دوی ته څه پیغام کوي کلیوالو ته؟ به زما کلیوالو ته دا پیغام دی چې زمون سپورټ وکړي او زمون چینل هم سبسکرایب کړي او کوشش دا وکړي چې لکه نورو مرګنو ته هم چې کوم دی نو چې مخکې کړي. اته اولیا به ستاسو ډیره ډیره مننه. او مینوالو مخکې به وړاندې کیږو یو بل اکټر سره به مونږ خبرې کوو او هغوی نه به معلومات لو دې چینل باره کې چې د هغوی څه رایه ده دې کې نو مونږ سره اوسئ. کتونکو څنګه چې تاسو سنئ ما سره خوا کې عبدالله موجود دی د بدرګې وائنس یو بل اکټر هغوی نه به مونږ خپل پروګرام کې هرکلی وایو. عبدالله صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. عنایت صاحب ستاسو ډیره مننه چې تاسو رالی مونږ دومره ټیم راکو. ډیره ډیره مهرباني. عبدالله د چینل باره کې د کتونکو ته څه وړاندې کول غواړئ؟ نو بېشک نو چینل باره کې خو به زه دا ویم چې مونږ پکې لږه ستیا وکړه چینل کې لږه مسلم وه او بل څه مصروفیات هم زمونږ او نور مونږ لکه ډیرو ملګرو به راته رنګونه هم کول چې ولې ویډیو نه راځي او داسې چې مم راسه میلاو شو نو لکه ویډیو ولې بنده نو انشاءالله چینل زمونږ صحیح شو ویډیو برازی انشاءالله دی ورز بدری دی چینل کی چکم مسئله و نودات مکمل ختم شو کنه وسم پکې لاسه شتا کار روان نه نه مکمل کور شو انشاءالله بس دی ورز دوا کې زمنګ ویډیو رازی نو څه پیغام ورکول غواړي دی کتون؟ بس کتون کو ته غوا پیغام ورکول غواړم چې زه زمنګ کم کتون کی مینوال دی دا غوډې رمننه کوم په 14 اگست کې زمنګ لړې رمینه را کړې ملکان ته تریو زما کلیپونه شتره ډېر رمینه منګ لرا کړې وا او نور د سیم مرګری رازی رنګونم کوي لکه ویډیو ولې ناراضی نو چې څومره کتون کی دا غوی ډیره مننه کوم. ډیره ډیره مهرباني عبدالله صاحب. او کتون کو دی وخت کې ما سره یو بل اکټر موجود دی توانی خان چې کم د بدرګې وایز یو مین اکټر دی نو هغه نه به مونږ تپوسونه کوو. السلام علیکم توانی خان. وعلیکم السلام. توانی خان دی چینل باره کې به دی کتون کو تصویر غواړي؟ چینل باره کې کتون کو ته دا ویم چې زمونږ چینل کې لږه مسله راغلی وه او هغه ټیک شو نو ان شاء الله تعالی دې درې څلور ورځو کې به ویډیو سازو او چینل کې به ورکو د خیره سره او دې دا کم چې ستا فین دي کنه غوې د تاسو پیغام ورکول غواړي خپل چې ستاسو چې کم ستاسو کم کردار غوې ډیر خوخی یرا زمون کردار خواري او خوخی او زمون مینوال چې کم دی هغه ډیر مسافر دی نو هغه تم زه ډیر ډیر شکریا دا کوم دا غویم او زمار یو پارت خوخی دا مسافر ډیر خوخی دوانی خان روانه چې کوم ویډیو وینو هغه کې بس تاسو کرداري غنو او خاص کر د مسافر د پاره به کې خامخای صحیح ده. دوانی خان تاسو ډیر ډیر مننه چې دونه ټیم ټیم تاسو مونږ لرا کو دا دوانی خان تاسو ډیر مننه کوم نو اخر کې به تاسو مینوال د داوی مچ زمونږ دا ویډیو سره شیر کړئ زمونږ دا پیج هم سره لایک کړئ او یوټیوب کې دم چینل هم سبسکرایب کړئ نو ماو کیمرامین لرا کې اجازه ده الله پامه.